زکار زمور بزرگانو با مرگ دا د ځان د پاره تحفه بلل زکه دا غیب عقیده دا او چې د مرګ بعد وصال یار دی د مرګ بعد د خپل دوست او د خپل رب دیدار دی او د خپل دوست او د خپل رب ملاقات دی او هغې ټوله زندگی د الله تعالی په دیدار کې تیره ولا حضرت ممشاد دی نوری رحمه الله ډیر لوی بزرگ چې کله د مرګ وخت رالی د زکندن کیفیت راورسېدی نو هغې ته خپل شاګردانو مریدان ناست دي برای یو مرید لاس پورته کوي یا الله زموږ دې بزرگ ته یا الله زموږ دې روحاني پلار ته جنت الفردوس ورک. حضرت ممشاد دی نوری رحمه الله په ډېره غوسه باندې ورته وکتل په ډېر خشم یې ورته وکتل هغه ورته وایي حضرت زما سه څه غلطیا وسو ورته وایي اوس تاسو غلطیا وسو ورته وایي څنګه غلطیا راسه وسو ورته وایي بچی د الله په ذات دې مې قسم وي دېرش کاله الله تعالی جنت مخته مخته راته کوي ما په دېرش کاله جنت ته په شوق نه دي کتلي زما مقصود د الله تعالی دیدار دی ما زندگی ټوله د الله ته دیدار دپاره وقف کړې ده. حضرت ابن فارز رحمه الله ډېر بزرگ چې کله وفات کېدی د وفات پر وخت الله تعالی جنت ښکاره کړ د چې د جنت منظر ته وکتل برای مخ ځینې واړوی الله تعالی دې بل طرف ته جنت ښکاره کړ برد سویل قل ان کان منزلی فی الحب ما عندکم اترکنی فقد ضیعت ایامی قل یا اللہ که زما د زندگی صله دغه یې چې ته ماته صرف جنت راکوې او ما خپله زندگی د دې جنت دپاره ستړې بللې نو فاترکنی فقد ضیعت ایامی یا الله ما دلې پرېږده زما سه زندگی ضایع سوې ده زما زندگی تباه سوې ده زما زندگی برباد سوې ده ځکه ما زندگی د جنت د طلب کې نه ده ستړې کړې ما زندگی ستا د دیدار په تمه نه ستړې کړې ده او زما د زندگی لوی مقصد ستا دیدار نه ځکه د اولیاو دا عقیده یې چې د مرګ بعد د الله دیدار دی نو هغې د الله دیدار د مرګ بغیر نسی کولی نو هغوی به مرګ ته د تحفې په نظر څنګه نه ګوري. حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته حضرت عزرائیل علیه السلام راغلی ورته ابراهیم الله تعالی دی ډیر یادوي الله تعالی دی ډیر ذکر کوي. حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام ورته د دې څه مطلب ورته د دې مطلب دا دی چې الله تعالی ستا رخصتۍ له راستولی یم چې زه به تا رخصتوم بس ځکه د الله تعالی ډیر ذکر ستا و. حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام ورته وایي سمعنا ورته وایي ستا روح قبض کوم هغه ورته هل رأیتو خلیلا یقبض روح خلیله دنیا کې یو دوست ځکه ابراهیم خلیل الله دی د الله دوست ایا دنیا کې یو دوست داسې راغلی دی چې د بل دوست روح قبض کی چې الله تعالی زما روح قبض کوي. حضرت عزرائیل علیه السلام پورته آسمانو ته پورته شو د الله عرش ته پورته شو یا الله حضرت ابراهیم علیه السلام مرګ ته نه دی تیار هغې پر دې باندې ډېر تعجب وکړ چې یو دوست به د بل دوست روح څنګه قبض کوي. الله تعالی ورته وایي ته ورسه ابراهیم ته دا ووایه هل رأیتو خلیلا یکره لقاء خلیله آیا یو دوست دې داسې لیدلی دی چې د بل دوست د ملاقات ته څه پر شا شا کیږي نو زه چې ستا روح قبض کوم خو خپل ملاقات ته دې راغواړم نو یو دوست به په دنیا کې چا هم داسې نه یې لیدلی چې هغې د خپل دوست د ملاقات ته څه پر شا شا کیږي. حضرت ابراهیم علیه السلام چې واورېدل ورته وایي عجل عجل فانا مشتاق و بی اشتیاق. حضرت عزرائیل علیہ السلام تو زما روح ډیر ژر قبض کا په ما کې ډیر شوق دی او زه د الله دیدار ته ډیر په شوق یم. نو په دې وجه باندې ورقه ابن نوفل چې حضرت خدیجه الکبرا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبوت د علاماتو پوښتنه کوي چې د هغې نبی به څه علامې نو هغه یوه علامه دا ورته بیانوي چې هغه نبی به یتیم وي